او چې مخکې مونږ پلاټ باندې کار کړی و هغې مثلا په دې کښې چې دا لیبلس څنګه کریټ کېږي نو اوس راځو په دې کښې مونږ ټایټل پر پلاټ باندې مونږږېږو نو مونږ سره دلته به یي فار اگزامپل ټایټل وي مونږ سره په ده پاسته مونږ څنګه کوو دا اوس ټایټل مونږ جوړوو چې د مخکې مونږ یو کوډ کړی وو نو راځو اوس په دې کوډ کښې چې مونږ صرف دا لکس وای اکسس مونږ دا کړې ده نو راځو اوس دلته سره لږ شي داشي دا دي نو راځو اوس دکې چې دا مونږ یو بل هم اضافه کوو فار اگزامپل پي د مونږ سره ټایټل ده د ټایټل کښې چې ده مونږ سره اگزامپل سپورټ شو مونږ سره Sure.